د مصالح ځواکونو لوی دریستیز د بدخشان ولایت سرحدي ولسوالیو ته سفر وکړ. د مصالح ځواکونو لوی دریستیز قاری فصیح الدین فطرت او ورسره مل پلاوی د بدخشان ولایت سرحدي ولسوالیو واخان اشکاشم زیباک او سرحدي سیمو ته سفر وکړ او د غزای له مسؤلینو او اوسیدونکو سره یې ولیدل. په دغه سفر کې د مصالحو ځواکونو لوی دریستیز ټولو جزتامونو او قطعاتو ته نظامي یونیفورم توضیح کړ او همداراز د اتمې سرحدي لیوا دویم کنډک د لیدلو تر څنګ یې د مجاهدینو له سرحداتو څخه دفاع او د دوی شپه او ورځ هڅې وستایلې او مسؤلینو ته یې د نویو پوستو جوړولو امر وکړ. همدارنګ د یاد لیوا سرتیرو اطمینان ورکړ چې له خپلو سرحداتو څخه به په کلکه دفاع کوي او هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې زموږ په یوه لویش خاوره کې تصرف وکړي. د یاد ولایت د پامیر او واخان اوسیدونکو د لوی دریسي سفر د امنیت ټینګښت د ملي دفاع وزارت له لوري د بشردوستانه مرستو کول او د هر ډول اسانتیاو برابرول یې یو لوی اقدام وباله او د اسلامي امارت څخه یې هر ډول ملاتړ اعلان کړ. یو بل لنډ خبر کې اوري چې د ملي دفاع وزارت د حقوقو ریاست لپاره نوی رئیس معرفي شو. د ملي دفاع وزارت رهبرۍ د لزوم دید له مخې د یاد وزارت د حقوقو ریاست لپاره مولوي اغا محمد فیضان ټاکل شوی. نم د مصالحو ځواکونو لومړي مرستیال مالی خان صدیق له لوري رسمن معرفي او خپل کاري پیل کړ. همداراز د حقوقو ریاست مخکنی رئیس مولوي مسیح الله معظم د یاد ریاست د مرستیال په توګه وټاکل شو. مسؤلینو نویو ټاکل شویو مسؤلینو ته د مبارکۍ تر څنګ په چارو کې د بریالیتوب هیله وکړه او نوی رئیس هم د ښه خدمت کولو ډاډ ورکړ.